د نېشنل یو منې پلا روانو الیکشن کمپین ووري اوس خلک ناشتي دواتا مړې شوې ده بس ته مورو کې ناشتي دو هي وته وي ته سوکي وې یاره دا چې سوک مړ دی وې د مرګره ما وې ډیر خسړې وې بس مال بوجري تم رات نو شپې ول اوري ما سره به ډیر زیات ټیم تیرولو ايو وته خوا کې ناشته وته وې وې قران یا قزا مړ دا خوا کې سړی ولا پخپوخ پیخي وې دی وته وې وې خپل چته کې دوا بوکو چاہ لگو بس را پاس ہے دو وی وی خپیو باس لاتین تباہ دے